السلام علیکم. نن به موږ خبرې کوو چې یوټیوب په مختلف نشیز مختلف کټیګریز باندې آر پی ایم څومره ورکوي. آر پی ایم مطلب دا دی چې په 1000 ویوز باندې هغه پیسې څومره ورکوي. د فاینانس پکې یو نش دی، په دې باندې ډېر ښکلی آر پی ایم یوټیوب ورکوي. فاینانس مطلب دا چې د پیسو سره ریلیټډ کوم حساب کتاب دی، په دې باندې څوک ویډیوز جوړوي نو په دې باندې ډېر ښکلی آر پی ایم چې دی دا یوټیوب والا ورکوي. لومبۍ نمبر باندې ریل اسټیټ دی، په دویم نمبر باندې فاینانس دی. دا وګورئ های آر پی ایم یوټیوب نشیز. په لومبۍ نمبر چې کوم دی ریل اسټیټ دی، د ټول نه زیات آر پی ایم د دې دی. د بل طرف ته وګورئ ډیجیټل مارکیټینګ دا د ټول نه لو نیش دی. بیا ورپسې چې کوم دی ټوټوریلز دی، دا کوم ویډیو چې ته کوم ګورې دا ټوټوریل ویډیو ده. بیا پسې هیلث دی، بیا چې دی بزنس دی، بیا فاینانس دی. فاینانس چې کوم دی په سیکنډ باندې دی، ډېر زیات های آر پی ایم دی د دې. مطلب دی باندې ته که فرض که ویډیوز جوړې نو دا به تعالی ډېر های آر پی ایم درکوي. ویډیوز به څنګه جوړې په فاینانس باندې، د دې ویډیو زما د دې ویډیو ډسکرپشن ته به راشي، زما د دې ویډیو ډسکرپشن ته به راشي او دا دغه چې کوم دی پرومپټ دا به کاپي کړي. ها لیکل پکې نشته ضرورت، دا به د دې نه راوالي کنټرول سی سره را به شي، دلته کې چیټ جی پی ټي ته به راشي، دا ته به هلو های وکړي او بیا به دې ځای کې دا زما دا پرومپټ پیسټ کړي، انټر به ووهي. ټیک شوله. دا به تعالی 15 قسم کټیګریز درکړي، د فاینانس سره ریلیټډ، فاینانس نیش سره ریلیټډ تعالی به آیډیاز درکړي چې به دې باندې ته چې دی ویډیوز جوړولی شي. بیا به د دې ویډیو ډسکرپشن ته راشي، تا ته به دویم نمبر پرومپټ ملاو شي. ټیک شوله. د ډسکرپشن نه به تا ته دویم نمبر پرومپټ ملاو شي، دا به د کنټرول سی سره کاپي کړي، واپس به راشي چیټ جی پی ټي ته، دلته کې به پیسټ کړي. خو دې د به خیال کې دا وګورئ ویډیو آیډیا، دې ځای کې به اوس ته ویډیو آیډیا ورکړې. دا کم 15 چې کوم تاله د درکړي دي لومبني دغه کې، په دې کې به یو ځان له د خپلې خوښې یو ټاپک خوښ کړي چې دې باندې زه ویډیو جوړم. ټیک شوله. دا به د کنټرول سی سره کاپي کړي او دې ویډیو آیډیا ته به راشي، دې ځای کې به پیسټ کړي، کنټرول وي پیسټ شوله. ټیک شوله. دلته به دا انټر کړي، دا به تعالی یو 1000 ورډز یو مزیدار سکرپټ جوړ کړي. ټیک شوله. که فرض کته 1000 نه جوړې، کم هم جوړولی شي، صحیح شوله. سیوا هم جوړولی شي، خو سیوا چې په بیا په 2 سټپس کې جوړې. ټیک شوله. د خپلې خوښې دا وګوره، ته به پکې هېڅ هم نه کوې، بس په یو کلیک باندې چې دی دا بس چیټ جی پي ټي ماما لګیا دی او تعالی چې دی سکرپټ ریډي کوي. ټیک شوله. دا ستا سکرپټ ریډي شو. اوس به داسې وکړي، لومبي سر ته به لاړ شي، دا ټول سکرپټ د لومبي سر نه به راوالي، اخره سره پورې به دا کاپي کړي او داسې یو ځای ته ښیم چې یا به دلته کې تعالی وایس هم جنریټ کوي او ویجوالز به هم تیاروي. ته به هېڅ هم نه کوې، صرف په یو کلیک باندې به یې ګوره ورته. ها کنټرول سی سره ته کاپي کو، را به شي دلته کې ګوګل ماما ته، دلته کې به ولیکي CapCut.com. ټیک شوله. دا د CapCut چې دی خپل آفیشیل ویب سایټ دی. CapCut ته به راشي. ټیک شوله. دا د خپل ویب سایټ دی، دې ته به راشي. دا وګوره فری ای آی ویډیو میکر، دې ته به راشي، دا به ووخي CapCut کې او دا وګوره نیو پروجیکټ، دا به ووخي. ټیک شوله. دې ځای کې دا خالي ځای دی، دلته کې به کلیک وکړي او دا کم سکرپټ چې تا ریډي کړی دی دلته کې به دا کنټرول وي ووخي، نو دا به دا وګوره یو لاین کې به دا داسې تقسیم شي په خپله. که فرض که یو ځای کې 3 کرښې، البته یو لاین کې دغه کې کنورټ کړي، دلته کې منځ کې به یو ځای کې کلیک کړي، فل سټاپ یا کاما کې او انټر به ووخي، نو دا به لاندې شي. یعنې یو کرښه کې به دا تقسیم شي. دا وګوره، دا فار ایگزامپل سیوا دی، نو دا به زه یو کرښې ته واړم، دا به انټر کړم، دا به اکو شي. دا به ټول وګوري. که فرض که دا 70-80 خو ټیک ده، که فرض که سیوا 100 یا 100 تقریبي بیا به نه جوړېږي. ها مزیدات کوشش کوئ چې 70-80 ته ورسوي، بس دغه پوره دی. ښه بیا به دا ووخي، سینس به ووخي، دلته کې به راشي، دا وګوره دا وایس به ووخي، دلته کې اوس موږ ځان له وایس خوښوو چې کوم وایس باندې موږ کار کوو. یو پکې دلته موږ پلی کوو، خپلې خوښې وایس به موږ ځان له په خپله وګورو چې کوم وایس ستا خوښي، په هغې باندې به بیا موږ دا وایس اوور جوړو. ګوره ورته Welcome to Creating Voiceovers. Welcome to Creating Voiceover. Creating voiceovers. Welcome to Creating دا یو پکې لکه ما په خیر زما خوښ شو، دې باندې به کلیک وکړي او دا اپلای ټو آل سینس دا بټن به ووهي. ټیک شو. ښه بیا به دلته کې راشي، دا وګوره دا دلته کې سټارټ ته جوړېږي. صحیح ده. دا مکمل وایس اوور ریډي شو. که پلی کول غواړي پلی کولی شي، که نه پلی کول غواړي ضرورت نشته دی. ټیک شوله. بیا به څه وکړي، بیا به دلته کې راشي، دې ځای ته میډیا ته به راشي، دې ځای کې به ستا تصویران جنریټ کېږي په ای آی باندې. که فرض که دا سره موبایل ګیلري کې ریډي یا به دې ځای نه کې، خو موږ دې ځای نه کوو، ای آی باندې په خپله نه شو، دې ځای نه به تیار کړو. ټیک شوله. دا چې دی دلته کې وګوره خپله ریشو به سلیکټ کړي د یوټیوب دپاره او د ټیک ټاک دپاره. ښه بیا دلته کې دا وګوره، دا سټایلز دي چې کوم سټایلز کې ته ویډیو جوړول غواړې. صحیح ده. فار ایگزامپل دې کې زه یو ښکلی غوندې سټایل ګورم چې کوم پری هسټاریکي، مطلب
د هیستوري سره ریلیټډ کنه تاسو د خپل خوخه ګوري. فار ایگزامپل زما دا خوښ شو په دې باندې ما کلیک کو، دې باندې به کلیک کی او دلته به راشي ریپلای ټو آل سینس. نو استاد د خبرو استاد چې کوم سکرپټ دي د هر یو سره به مخامخ ویجوال تیار شي په خپل اي اي ته به هیڅ سم نه کې. ها بالکل په اسانه باندې دا وګوره، دا بوس چې د سو ته ورسي نو ستا ویډیو به ریډي شي. دا وګوره هر یو دغه سره چې دی دغه ریډي شو تصویر دې ځنه پلی کیږي. ها فار ایگزامپل لیک ستا یو تصویر نه دی خوښ، لکه فار ایگزامپل دا تصویر ستانه دی خوښ، په دې باندې به ودرې ریپلیس دا بټن دی نه په دې باندې به کلیک کی او دا تصویر ستانه دی خوښ. نو دا ډسکرپشن دی دا به دې ځنه کټ کی، دا به کټ کی په اي اي باندې ولا بل نوې ډسکرپشن ولیکي، دا به دې نه رینج والی دا به کټ کی په اي اي باندې بل ډسکرپشن ولیکي او به بدلته کې پیسټ کی او دې ځکه چې کوم دی دا هم د دې سټایل دی. فار ایگزامپل ستاسو دا سټایل منه دی خو دې نه بوله سټایل بدل کی نو ډسکرپشن هم تاغه تصویر بدلول شي او سټایل هم بدلول شي، دا به بدل کی هغه تصویر او یا دا جنریټ بټن وخی نو هغه تصویر چې کوم ستانه خو خبره پکې بخپله بدل شي اپډیټ بشي. ٹھیک شو دا هر څه بتاو کی. ها بیا چې د کیپشنز دا کوم خبر چې کیږي د بلاندې کیپشنز هم راځي، بلکې انګریزان ګوري چې کیپشنز راځي غو خوخی کنه کوم سره کیپشنز نه غنه خوخی په دې کې د خپل خوخي کیپشنز وخی. فار ایگزامپل دا کیپشن ما وخو او دا ګور دا بل دغه خپل راشي دا دی خپل چې د خبرې وکیږي او دا سره خپل بدلیږي داسي. نو دا ډېر ښه ویډیو جوړیږي د سره. اخر کې دا ایکسپورټ بټن دا به وخی او دا به د 720 باندې د کې نور غوته نه بس په دقیقه باندې صحیح دی. ٹھیک شو دا ایکسپورټ بټن به وخی دا به ایکسپورټ شي ایک نه والا شروع بشي 100 پر به ورسي او اخر کې به سیو بټن راشي، سیو بټن به وخی. ٹھیک شو او سیو چې سیو شي بیا په کیپ کټ کې د خپل خوخي یو background music ولا یو ستا ویډیو ریډي شو. For more than a century, we've been told a simple story. Governments print money. Central banks keep the system stable, and the economy grows because of sound financial management. But what if that entire narrative is intentionally incomplete? What if the real power of money creation is quietly shifted behind closed doors, and the rules guiding that power are rewritten without public debate, without oversight, and sometimes without anyone even noticing? Today, we're pulling apart that hidden architecture piece by piece. Because the true story of money creation isn't in your school books. It isn't in political speeches. It lives in memos, crisis meetings, and policy shifts that almost never reach the public eye. And once you see the pattern, you can't unsee it. Setting the stage, background, and teasing the twist. To understand how central banks came to Shapandrishapta, very meaning of money, have to begin long before digital currencies, long before inflation headlines, even before modern economics existed as a field. We travel back to the 17th and 18th centuries, when early banks discovered a strange, almost magical trick. They could issue more paper notes than the gold they actually held. It was the beginning of fractional banking, an invention so powerful it would reshape commerce, empires, and eventually, entire civilizations. But here's the twist. Most people never hear. That trick wasn't just about creating more money. It was about creating more control, and the institutions that would wield that control would not be governments, but the central banks positioned above them. This is the story of how that power grew, how it broke, how it was rebuilt, and how it quietly evolves to this day. Section 1: Origins. When money stopped being a thing and became a system. The earliest central bank, Sweden, is a Riksbank in 1668. The Bank of England in 1694 weren't created to manage economies. They were created because governments were broke. War after war drained treasuries. Gold run thin, creditors demanded repayment. So governments made a deal. They granted private banking institutions the authority to issue notes backed by government debt. In return, those banks lent money to the state. This is the crucial shift. Money was no longer created from metal. It was created from government promises. The more governments borrowed, the more money central banks could create. The more central banks created, the more governments depended on them. A feedback loop.